السلام علیکم زه فواد باچا صحیح شو زمونږ نن پرون چې مونږ کوم بحث کړی و هغه په پروګرامبل لاجیک کنټرول باندې و اوس چې دی نو اوس په مونږ کو په نمبر 3 باندې ګوره نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 دا ټول چې د سکیډا نه لاندې راځي صحیح ده تاسو به وایئ چې سکیډا شو سکیډا وروسته دی هم اوس نو رانږدې کړه DCS څه شی دی DCS چې کوم دی د داسې کار کوي چې اوس تاسو ما وایي که نه دا PLC دی دا PLC چې دی یو ډیوایس چې دی د یو مطلب دا یو ماشین ته کنیکټ شوی یا یو جاب ته کنیکټ شوی هغه جاب کمپلیټ کړي د هغې نه بعد بیا بل ته لاړ شي او یا هغه یو نه یو PLC چې دی فار ایگزامپل هغه یو کار کوي هغه کار په مخه باندې کوي اوس تاسو د آیس کریم کمپنۍ ته لاړ شئ او آیس کریم راغلی نو د PLC کار هغه دی چې یو کس دی اوس تاسو لاړ شئ او آیس کریم په هغې کون کې چې آیس کریم دی هغه یو PLC شو بیا چې کس د وروسته لاړ شي پیسې چارج کوي هغه بل PLC شو د هغې نه مخکې چې کون چا پخ کړی دی هغه بل PLC شو هغه کون چې چا په کوم ځای کې ایښودی بل PLC شو لکه هر یو جاب لپاره جدا PLC راځي و زموږ سره چې کوم دی ډسټریبیوټډ کنټرول سیسټم چې کوم دی هغه ښه باقاعده په دې کې دې ډسټریبیوټډ ته ښه موږ ډېر شی PLC دننه کنیکټ کولی شو پوه شوې او یا دا موږ استعمالو په دا اوس یو نوې ټکنالوژي غونډه کې ده پوه شوې موسټلی د PLC چې دی دا ډېر زیات استعمالیږي د PLC چې دی دا ډېر لاګو کوي اوس ډسټریبیوشن کې دا کار دی چې اوس ګوره ښه ما دلته اګزامپل ورکړی ساري نو ما دلته راغلی دی خیر خو دلته راغلی دی یعنې نو اوس ګورئ تاسو د DCS چې کوم دی دا لاندې PLC دلته کنیکټ شوی دی او PLC بیا جدا جدا کارونو ته انسټرکشن ورکوي اوس DCS چې کوم دی د ملټیپل PLC ته هم کنیکټ کېږي او ملټیپل نور داسې شیزونه چې هغې ته کنیکټ کېږي اوس تاسو به زیاته کنفیوز کېږئ ښه د دې DCS دلته اوس ګوره دا DCS چې دی د یو کنیکشن چې دی دا سولر له ورکوي بل ټربین له ورکوي بل د هوم دلته هوم کې څه سیسټم یا د فیکټرۍ کې نور څه سیسټم دی الکټریک شو دا نور کوم دغه دی د ریاکټر شو نور دغه پکې دي دا ټول جدا جدا کنیکټ شوي دي اوس که دا ټول جدا جدا کنیکټ شوي دي جدا جدا DCS ته پوه شوې نو دا ډېر شی PLC یانې دي اوس که تاسو وګورئ دلته که نه د دې یوې ټربن لپاره په دې یو ټربن کې 2-3 PLC یانې تقریبا اورې د دې یو ټربن لپاره یو PLC نشي کېدی او یا یو PLC چې دی دا یو ټربن لپاره راځي دلته زموږ سره څومره ټربنز دي ټربنز دي ډېر شی ټربنز دي وین ټربنز دي ډېر شی دي نو دغه شان دا ټول چې دي دا بیا دلته زموږ سره جدا جدا کنیکټ شوي دي د باکسونه دی یعنې دا A دی B دی B دی A دی دې ته کنیکټ شوي دي زموږ سره ګروپونو کې نو که یو ګروپ چېرته فیل شي نو د دې دا مطلب دی چې دا ټول هر شی چې دی دا مطلب دا دی چې ډاون سایډ ته لاړ مطلب دا دی فیلیر چې دی فیلیر ورکېږي مطلب دا ټول شی ډسکنیکټ کېږي نو یو شی که کار پرېښودو یو ګروپ کار پرېښودو نو یو افیکټ شي خو نه ټول اوس په PLC کې دا کار دی چې PLC تاسو ما وایي چې د اوس که سپون د سپون چې کوم دی تاسو اوس آیس کریم درکوي او که دغه ځای کې اوس د آیس کریم نه درکوي نو تاسو بیا آیس کریم نشئ اخیستی د هر شی بیا جام شي او په دې کې دلته دا کار دی چې د هر شی نه جام کېږي خو مطلب دا دی چې کار روان کوي اوس په د نیو اپډیټ PLC چې کوم دی دې ښه باقاعده داسې کار کړی دی چې فیلور یې ورته هم راوستی دی دا ټول ځکه چې کنیکټ کېږي سکیډا ته نو اوس راشئ موږ بل ته راونځو او د ټول نه مین خبره دا ده که نه چې زموږ سره ریډنډنټ انټرنیټ خامخا وي زموږ سره یو انټرنیټ چې دی انټرنیټ پرووایډر شو یعنې زموږ سره پکار دی چې بل هم وي دا ټول ډیوایس چې دي دې لپاره ښه زموږ سره بیک اپ انټرنیټ اویلیبل وي ځکه که یو کمپنۍ چې ده د هغې انټرنیټ کار پرېښودو نه چې دا بله چې ده دا زموږ سره اویلیبل وي او دا ډیوایس کار شروع کړي ډېره ښکلې ویډیو ده دا یو نه دا وګورئ په دې یوټیوب د ویډیو لینک ما لاندې ورکړی دی په دې پریزنټیشن ډاونلوډ یې کړئ وګورئ دا ډېر زبردست نو اوس زموږ سره لاندې په فیلډ باندې چې کوم دي هغه زموږ سره ټربینې دي زموږ سره انجنې دي هغه ټولې هغه کنیکټ شوي دي PLC ته زه دا خبره د دې چیز خبره کوم دا یو دې ګوټ ته چې کوم دی ښه دې له پاسه به داسې روان یم
دا زموږ سره کنیکټ شوی د پی ایل سی ته دا ډیټا چې کومه ده دا ډیټا یې د لاړه هغې د ډي ایس ایس ته لاړه د ډي ایس ایس نه بعد دا بیا د پی ایل سی ګوره دلته اوس ګوره دې منځ کې راشم دلته د ډیوایس نه چې د پی ایل سی ته کوم ډیټا ځي دا ټوله په بټس کې پوه شوې د بټس نه بعد چې کوم ډي سی ایس ته کوم ډیوایسز راځي هغه هم بټس وي هغه هم موسټلی ډیټا وي نو دغه ډیټا چې دا اوس دا موږ راله سرورو ته لاړه د سرورو نه بعد زموږ سره بیا اپریټر سیسټم چې کومې دي دې ته راته نه شوه هغه چې دي هیومن مشین انټرفیس چې کوم دي دا موږ بیا کتی شو که نه موږ ته بیا په هغه کې برابر ښکاري په سکرین کې دا په سکیډا کې اوس ګوټې ووایو نو زموږ سره مطلب دا دی چې ډي سی ایس چې کوم دی دی د غټ ارګنایزیشن او فکټرانو او د انډسټریانو لپاره استعمالیږي چې دا وګوره دا ملټیپل هر څه چې به سټارټ اوس ګورئ دا هر شی چې سټارټ دی که نه دا په ډي سی ایس باندې دی وګوره په دې کې نیوکلیر ریاکټر جدا دي په دې کې ډېر هر څه چې دي دا موږ خیر یو اګزامپل درکړ چې په دې کې کولی شي ښکلی بټو دی هر څه پکې راځي اوري ایون غواګانې پکې هم دي واپس هو دا هغې زه مشرله دی مګې څوک پکې ناست دی ګورې نږدې پکې د زموږ سره دا داسې یو اګزامپل دی پوه شوې ډسټریبیوټډ کنټرول سیسټم دی چې دا ټول یو ډسټریبیوشن پلیس دی د هغې نه کنټرول سیسټم کوي دا ټول په هغې کې کنټرول شوي دي پی ایل سی چې دی دا یو سنګل پلیس دی او ډسټریبیوشن چې دی دا ټول دی دا اوس اګزامپل تاسو بل در کومه چې پی ایل سی چې دی اوس یو کور دی سوچ کوم یو کور دی په کور کې جدا جدا هغه کور کې 15 کسان اوسېږي او 15 کسان چې دی جدا جدا ټاسکونه کوي هغه کمپلیټ کوي او خبره ختمه اوس بل کور دی په هغې کې دغه 15 کسان دي خو په هغو له پاسه باندې مینیجر دی چې هغه ټوټلي ښه باقاعده هغو ته کار ووایي چې دا پلانکې کار تاسو کوئ دغه شان به کوئ او د دې مال رپورټ راکوي د هغه چې دی خلکو ته اډر ورکوي دا یو بل کور دا کم اولنی کور چې کوم کور ای که نه په هغې کې دا کار و چې په هغې کې هر یو کس په خپل ځان دی پوه شوې لکه هر یو کس چې څه وکړو هغې وکړو خپل ټاسک پوره کوي د دویم کس چې کوم دی دا ډسټریبیوټ دی مطلب دا یو کس چې کوم دی دا اډر ورکوي د هغې ته ترونه ټول جابونه کمپلیټ کېږي که یو کس نه هغه بل بیا ریپلیس کېږي که نه د هغې لپاره د منیجر ریسپانسبلیټي ټوله نو دا ډسټریبیوټ چې دی دا اوس نیو ټیکنالوجي ده د دې پروګرامینګ چې دی هغه هم لکه بدل دی د مخال د پی ایل سی نه نو په پی ایل سی کې چې کوم پروګرامر چې کوم دی هغه د پی ایل سی کوډینګ زده کړي نو هغو د جاب نن سبا ډېر زیات میلاویږي د ډسټریبیوټ هغه نه دا مچ خو په فیوچر کې چې دی نو ګوره جسټ سو یو نو ډسټریبیوشن به ښه د غټو ارګنایزیشن لپاره استعمالیږي د آی مین انډسټري لپاره پی ایل سی هم نن سبا استعمالوي خو خیر دغه د ټول لپاره دی د ډسټریبیوټډ سیسټم زموږ سره دا وخه و زموږ سره سکیډا ده تاسو اوس ګورئ موږ د آی سی ایس نه ډایرکټ جمپ وکړو 1 2 3 ته بیا رالو سکیډا ته ځکه که نه چې د ټول کم ډیوایس چې دي آر ټي یو شو پی ایل سی شو ډي سی ایس شو دا ټول چې دي دا ښه باقاعده په دې سکیډا کې دلته موجود دي د راځي د سکیډا سیسټم ته اوس د سکیډا لوګوټې هغه هلته ورته موړی ښه پی ایل سی چې و او دا ډسټریبیوټډ سیسټم چې و دي چې و دا ښه باقاعده مخکیني دي د مخکې راوتي سکیډا اوس ډېر نوی سیسټم دی چې دی راووتو او دا د انټرنیټ په تھرو باندې ډېر مخکې شو اوس انجینیران چې دي هغه د کوره کار کوي او هغه مینوفیکچر هغه کم پی ایل سی ډیوایسز چې دي هغې کې دننه کم ګاډي چې راغی هغه ټول کنټرول کېږي نو پی ایل سی په تھرو باندې پی ایل سی چې دی هغه ډیټا راولي سکیډا ته او دا سکیډا دې ته سکیډا ویلی کېږي د دې ابریویشن چې کوم دی supervisory control in data acquisition supervisory مطلب دا چې یو سپروایزر چې خلک ورته وایي که نه د هغې لیول دی مطلب دا دی چې هر یو شی د دې ځینې اوس کنټرول کېږي ښه باقاعده کله که ای چل کوي چې دا کنټرول چې کوم دی دا کنټرول د سکیډا کې چې کوم دی دلته ښه باقاعده راغلی دی په دې ګوره دا سکیډا چې دی دا هیومن انټرفیس یو ته کوم وایي دا سیسټم دی ګورئ اوس دلته په دې کې ښه باقاعده موږ ته پته لګي اوس دلته زموږ سره بویلر دی که نه د اوبو بویلر دی موږ ته پته لګي چې یار د اوبو بویلر کې دا اولنی
پایپ چې دی دا په دې باندې کم ټمپریچر دی او دا ټول ټمپریچر موږ چیک کولی شو، د هغې ایر موږ چیک کولی شو، د هغې فیول په هغې کې څومره پاتې دی، بجلۍ څومره ده، کم سینټیګریډس کې دي، کم فرنهایټس کې دي، د هغې سټیم ټمپریچر کم یو دی، د هغې نور داسې کم انفارمیشن دی، ټول موږ ته یو قسم ته پټو په لحاظ کې راولي، موږ ته لږ وښیي چې یاره دا څه شی دی، ځکه چې هلته خو هر شی لګوي. او بل دا ده چې په دې کې دا کار دی که نه، زه دا ما پټو ورکړی ګورئ د ټول انډسټري سیسټم چې دی هغه په سکیډا سیسټم کې موږ ته اویلیبل دی او کس بیا ناسي هغه اغېز مینیج کوي. نو کله چې هم اوس ګورئ دلته ما لیکلی دی ګورئ هیومن، دا هیومن مشین انټرفیس چې کوم دی دا یو دی پوه شوې، او دا هیومني کنټرول کوي، دا ټول د وای فای او اوس انټرنیټ سره کنیکټ دي او هغې په ترو باندې موږ مطلب دا دا سیسټم چې دی دا موږ کنټرول کوو. تاسو به ویل چې دی لږ مم لینک کوي، زموږ لینک په دې باندې کوم زه ته یو شی لږ ایکسپلین کوم په اسانه طریقه باندې څومره کېږي او بیا به دا ټول کمباین کړو ټوګیدر. نو انشاءالله چې بله ویډیو پرې راغوم ورېښه دا به اوس لینک کول غواړي.